عبادت ابن الصامت رضی اللہ عنہ عبادت ابن الصامت وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرے دا دعا ندا کرغو مزروی چی وی نخیم تاسو دا دیر قیمتی دعا را رای کم جر روانا دا و بدلتا با دی کتاب نم مشکات المصابیح ویلی جدا من شرح کو یعنی که دا پورا کتاب معنی زم چی دی دعا نزواو لما دا بلا ہوا سکا چی دا علم دی پسی لکه دی سی نده چی بس دا دی سی سپک ڈچ تی چی بس هر چا تی بیان که ور سنگه بیان که اوخ پس یعنی سلکی کسیم چی آغا سلی تی بیان کم چی آغا قدر پکی دی دی زمان خپس یعنی خدا طریقه ده زمان کرا زمان که خپلوان را غیری وسه وقت کی مشر سره و سپنگیره زمان نیجدی خپلو نو آغا مانه دیو مسلی تی پوسو کو یہ رئیسا کوئی دا خبر سنگ دا دا ما جواب شروع کن آگا بل ترب تو کتو یو بل کسی چل کن آگا تے کتو بزبا غزی خبر بندکڑا دیری ما تے ہوئی دیر زیادی ما تے ہوئی تا خبر پورا کما واللائی که پورا کما تا زمان مشروع می تا قدر منو می دن نزیاد ما تے ہو را قدر من نہیں زتا تر اللہ و دا اللہ دا رسول خبر کم تا آگا تے گوری زیتا تا قرآن و حدیث میں انوم اتلی گئے بل طرف تا گوری تا تا دیمو سمخ کاری قرآن و حدیث لار زمان دا کور نداغا مجلس نلار او والد سبگا اللہ بغی زمان گا اللہ دی بید رحمتون و باران رو ورے اگا ما تیلا خبرو تو کوز ما نکوم خانجی ما نکوم سی قرآن و حدیث میں انوم دیال تا گوری ولی دا دین دو رسپت تیس نو کل کمی دا زلوشی دا روان دعا ندا چی دازا پریدم و دیب بالحدیث تواوی خدا برا توخی مودای لوی خزانه بتوزان سرویسی لوی خزانه حدیث واری عباد بن سامت وی من پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اگر عباد بن سامت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم درانا کل کئی من تعار من اللیل سوک چی دشپی پا خوب کرا پاسی رو پا منز کی لکو دری سترگی کولاوشو ایک دم یا زن تیم پیس پتیم کڑا را پاسید ہر سنگ چی دی را پاسیدو فقالا دا تو آدی را سانا دا بتا یادو انشاءاللہ لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ خد دا تو آوز گره دا منزکی دن نده بتا اسنوی چی ازکار پا دی که باز آگا دی چی آگا دا خوب نر پاسیدو را باید دی منزکی دن ندی دا دی اس تعلق دا منز دا بار دا خواه یو سرده خوب را پاسید سیوی لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على كل شيء قدیر و سبحان اللہ والحمد لله ولا الہ الا اللہ والله اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ دا ذکریوی ثم قال رب اغفر لی او بیسو یلما او بخا یلما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ثم دعا یہ روایت کہ ازی بے دعا وقتا رب اغفر لی بزید الفاظ دی وی بے نور دعا گانی دا اللہ نہ وقتا لیکن اس لئے دا ذکر ہوئی او بے یا اللہ ما او بخا یا دا ذکر ہوئی او یا اللہ زمان مور پلا رو بخا یا دا ذکر ہوئی او یا اللہ ما لروغ سہت راکا دا ذکر ہوئی او یا اللہ ما دا آخرت دا سخت و نپامان کا استجیب لہ اللہ بلازم دی اس لئے دعا قبل معمولی ذکر او اللہ بے دعا قبلی خانو بیا بلو آورا فا انت وضع دی سڑی چی دا ذکر ہوئی دعای او گوختا بے پاسی دا او دسی او کو واپس او دنشو لارا او دسی او کو وصلا منزی او کو براشی او دورکات سلور شمد لس منز با او کم چی منزی او کو گارنٹی دا منزی او کو گارنٹی دا پیغمبر دا طرفنا قبلت صلاته دا منز قابل قبول دا قبول شوئے او حدیث چارا وڑے دا سی ٹاپا پیتا ہو لگو چی مور دیسی بچے نا روڑا چی خبری پکیو کی رواہ البخاری دا حدیث امام بخاری روڑے مدد دعا ہوئی چی زڑے میں نکی دی چی بین کم ہو وہ دی کتاب کی مخی طرح دا دیر قیمتی دعا دا شپیتا ہو دے انسان دا شپیرا پاس چی ووڑی رووڑی کر انسان دا خوب گڑ وڑش
کله ستړی شي دی تولای کی خوبونه ډیر شي مسړی ستړی شي کنه او تر پاسی دی او کینه ست کټ کی او تولای کی لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله أو بيد الله سوشتكرو كالدنيا غواري كاخيرت غواري فالله بيد الله دركي غارنتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وركي بيد ويراشا ادركات مزبوكي پاسی دو رکات مونز دیو سلو رکات مونز دیو ات رکات مونز دیو کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مونز با اللہ قبلی دا دعا چاہتا ہے دی تا دے دی نا نا دے دی لیک پزور وی العلي العظيم بقيت تانك ولا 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 حول ولا قوة إلا بالله درج بوري شيو بيرو بيخو أخو بس برابرش نا وجه سر داگه خوب بولی برابرش سکون زلطه ملاوش یو سره ده شپیر پاسی بخوب کی و اللہ یاد کی نخو زلطه سکون ملاوشی کرن لکوز یو سره گروت خوب بولی دو ده پاس یه ستره شیر کری سر ده ستره شیم خوب نبرابری او رپاسی ده زکر ہوئی او دعاگان ده اللہ نوال همو توین شو کرن پا سکون شو پا آرام شو ہاں لیک پزور ہوئے تا سوی دلتم دی سوئے لیکن خوب بچی را پاسی دنی ہے و سبحان اللہ والحمدللہ و لا الہ الا اللہ بچہ دے دے بل چاہتے ہیں آج جسے نا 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 لا الہ الا اللہ وحده لہ ولو الحمد الا باللہ بارک اللہ فی بل چاہتے ہیں بزور ہوگا لا يحيي ويميت بجنيشتي وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله دلت شاي يا جماعه هذا لا دلت وي وايش له الملك وله الحمد له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وسبحان الله بس ادينا بقى شي بيه كم دعاء فوق يا قبل عشان دي ذكر بالشتات لك لك ودري قبل زوري وهذا جي كنازي وخليتي هذا غما شولي عواز نرازي بارك الله فيك زبيت بيو بيروم ويادي كي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله